دال پکار دے هم قلم پکار دے تورا پکار دا دال پکار دے هم قلم پکار دے په هر لحاظ د زمانی سره ځان سم پکار دے تورا پکار دا دال پکار دے هم قلم پکار دے په هر لحاظ د زمانی سره ځان سم پکار دے او د بیلتانه سره د شام پورې فوزونه سدي دا یوې ټپې تاثر دی د بیلتانه سره د شام پورې فوزونه سدي خو په رښتیا د مینې یو ټولګی علم پکار دی د بیلتانه سره د شام پورې فوزونه سدي خو په رښتیا د مینې یو ټولګی علم پکار دی او نور موسمونه خو د دې استعارې دي که نه نور موسمونه خو د دې استعارې دي که نه په دې جهان کې ستا د ګل خندا موسم پکار دی نور موسمونه خو د دې استعارې دي که نه په دې جهان کې ستا د ګل خندا موسم پکار دی او دا پښتانه چې ورځ په ورځ بې پښتو کېږي داسې دا پښتانه چې ورځ په ورځ بې پښتو کېږي داسې نور هر څه پرېږدی اوس د دې خبرې غم پکار دی دا پښتانه چې ورځ په ورځ بې پښتو کېږي داسې نور هر څه پرېږدی اوس د دې خبرې غم پکار دی او د تندغرې مینې خوب مې بې تعبیره نه کې د تندغرې مینې خوب مې بې تعبیره نه کې د کوثر جام له مې په سترګو کې لږ نم پکار دی د تندغرې مینې خوب مې بې تعبیره نه کې د کوثر جام له مې په سترګو کې لږ نم پکار دی او په هغه حال باندې دا خلک ګډاګانې کوي په هغه حال باندې دا خلک ګډاګانې کوي چې په کوم حال باندې دې خلکو له ماتم پکار دی په هغه حال باندې دا خلک ګډاګانې کوي چې په کوم حال باندې دې خلکو له ماتم پکار دی او پنور سپوږمۍ باندې قدم ایښودل ګرانه نه ده پنور سپوږمۍ باندې قدم ایښودل ګرانه نه ده د خیال مرغم ستا د حسن هم قدم پکار دی پنور سپوږمۍ باندې قدم ایښودل ګرانه نه ده د خیال مرغم ستا د حسن هم قدم پکار دی او که ماحول سم غواړی شاکر یې څوکیدار پکار دی که ماحول سم غواړی شاکر یې څوکیدار پکار دی که ماحول سم غواړی د ښکلو ځان له چم پکار دی که ماحول سم غواړی شاکر یې څوکیدار پکار دی که ماحول سم غواړی د ښکلو ځان له چم پکار دی ډېره زیاته مننه د اخیری شاعر پورې به مونږ ناست یو ټول شاعران به اورو او د هغې سره به مینه هم کوو او داد بوله هم ورکوو انشاءالله ډېره مننه چې څه بې وفا ده ورته پاتې شوما شپې راتوي څه بې وفا ده ورته پاتې شوما شپې راتوي څه بې مقصده بې معنی شوم شوګیری راتوي څه بې وفا ده ورته پاتې شوم شپې راتوي څه بې مقصده بې معنی شوم شوګیری راتوي او چې په سترګو باندې ځمکه هم لیدلې نه وي چې په سترګو باندې ځمکه هم لیدلې نه وي په هغه سر پسې ړنده شوم لوپټې راتوي چې په سترګو باندې ځمکه هم لیدلې نه وي په هغه سر پسې ړنده شوم لوپټې راتوي او هغه خو ستا سره یوه خبره هم نه کوي هغه خو ستا سره یوه خبره هم نه کوي زه چې د چا د خولې نه خوند کوم کیسې راتوي هغه خو ستا سره یوه خبره هم نه کوي زه چې د چا د خولې نه خوند کوم کیسې راتوي او د پښتونخوا غرونه تنګي راباندې ټول ګوادي د پښتونخوا غرونه تنګي راباندې ټول ګوادي زه ګورې هغه پاتې نه یمه ټپې راتوي د پښتونخوا غرونه تنګي راباندې ټول ګوادي زه ګورې هغه پاتې نه یمه ټپې راتوي او د هر یو ځل شعر دی خو کې دی د هر یو ځل د ماتېدو سره مې زړه ماتېږي زه خپلو ډېرو محترمو استاذانو صاحبانو ته
مفتیانو صاحبانو ته دا خو زما لپاره ډېره مشکله شوه. بهرحال زه تاسو ته هرکلی وایم حاجي. ها ارشاد صاحب، مولانا صاحب، چې څه بې وفات ده ورته پاتې شوم، شپې راته وې څه بې مقصده بې معنی شوم، شوګیری راته وې، او چې په سترګو باندې ځمکه هم لیدلې نه وي په هغه سر پسې ړنده شوم، لپټې راته وې، او هغه خو ستا سره یوه خبره هم نه کوي. زه چې د چا د خولې نه خوند کوم کیسې راته وې، او د پښتونخوا غرونه تنګي راباندې ټول ګوا دي. زه ګوره هغه پاتې نه یمه ټپې راته وې، او د هر یو ځل د ماتېدو سره مې زړه ماتېږي. د هر یو ځل د ماتېدو سره مې زړه ماتېږي. زه ګوره ستا په شانتې نه یمه توبې راته وې. د هر یو ځل د ماتېدو سره مې زړه ماتېږي. زه ګوره ستا په شانتې نه یمه توبې راته وې. او د محبت لدره څوک بینوا نه دي تلي. د محبت لدره څوک بینوا نه دي تلي. د زړه رضا، د زړه رضا راته وې ستا خاموشې خولې راته وې. د محبت لدره څوک بینوا نه دي تلي. د زړه رضا راته وې ستا خاموشې خولې راته وې. او کله نا کله دیوالونه هم خبرې کوي. کله نا کله دیوالونه هم خبرې کوي. ما ورته هیڅ نه وي چې څه وي نو هغې راته وي. کله نا کله دیوالونه هم خبرې کوي. ما ورته هیڅ نه وي چې څه وي نو هغې راته وي. او دومره دروغ، دومره دروغ مې په دې خپلو سترګو ولیده چې، دومره دروغ مې په دې خپلو سترګو ولیده چې اوس زه رښتیا ویلی نشم آینې راته وي. دومره دروغ مې په دې خپلو سترګو ولیده چې اوس زه رښتیا ویلی نشم آینې راته وي. او د پتنګانو د راتلو په تمه ژوند تېروې، د پتنګانو د راتلو په تمه ژوند تېروې. شاکره ته لیونی شوې ډیوې راته وي. د پتنګانو د راتلو په تمه ژوند تېروې. شاکره ته لیونی شوې ډیوې راته وي. ډېره زیاته مننه. زه په دې خپل محفل کې تر اوسه پورې چې کوم زما کیفیت و ما څه محسوسول، نو اوس زه ډېر زیات روحاني طاقت هم